بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو خبر شوی ما اغه خلک چې کله پاکستان کې سیلاب راغی او د ترک صدر اردوغان خزه د پاکستانیانو د مدد لپاره هار ورکو اغه هاریو خړو اغه خلکو کم چې سیلاب دلته پاکستان کې راغله او سیلاب زدګان د امداد لپاره چندې او زکات پیسې ورته ورکړې شوې اغه پیسې وخړلې چاچی د زلزلہ زدګان پیسې وخړلې چاچی په پاکستان کې کله دلته اپریشن روان وي او خلک آی ډی پیس شو او ټول دنیا د اغیره مالیم د لپاره پیسې ورکړي اغه پیسې وخړلې نور پرې دوی رونو چې چا حج معاف نکو د حج د خلکو پیسې وخړلې اغه نن ز سعودي امبیسی کې ما په یو پروګرام کې شرکت سو کچھ پاغي باندې خبره کوي او خبره سکی پروپاګاندا کوي زتا ستا اونلی خبره دا کوم چې د سعودي امبیسی کې په هر پروګرام کې ز شرکت کوم او زه شرکت ولیکم زه تاسو ته هغه وجم ویم سعودي امبیسی مال دعوت راکو زه مهمان خصوصی راغوښتلم او په دې پروګرام کې د شرکت نه مخکې خپل خلکو ته دام ویم او زه په پښتو کې ورې لګیم سره ته دام ویم چې کم خلکو را پروپاګاندا شروع کړي او هغه زما لپاره معنی نه لري زه خپل خلکو ته مخاطب یم ځکه چې په سعودي عرب کې 23 لک پاکستانیان دي او په هغه کې د ټول نه زیات زمونږ د خیبر پښتونخوا سره تعلق ساتي دا غو د اقامې مسله راځي اغه په جیل کې بندي د اغه تنخواګانی بندي شي کله چې کرونا او عالمی وباراله اغه ته په فلایټس کې مشکلات شي په لاک ډاون په صورت کوته مشکلات شي نو الحمدلله او د خدای پاک لاک لاک شکر ادا کوم چې زه همیشره غوړه پاره ودرېګم زه سعودي سفارتخانی ته مزم زه سعودي امبیسی سره خبره کوم زه سعودي حکومت سره خبره کوم او په دې پروګرام کې هم زه خدای پاک شکر ادا کوم چې مالې بیا مو قرار کړه چې کم کرونا پوج باندې د فلایټونو د بندش خبره چلیږي مال خپل خلکو آ خبره یو وار بیا وکړه نو زه او زموږ اسلامي برادر ملک ته داغه پروګرام کې شرکت کول زلازمی ګڼم نزال تلاړه دا پروجیکټ سره زه اول دې تراشم دا پروجیکټ چې کوم دی دا څنګه چې د جایکا د جاپان یو اداره دا فلایي کارونه کوي څنګه چې د امریکای یو ایس ای ډی اداره دا د قصي د یو کی ډیفټ اداره دا نو د قصي د سعودي حکومت د خلکو د امداد لپاره یو اداره دا د کینګ سلمان په نامه باندې او د نړۍ دنیا په 57 ملکونو کې 1100 پروجیکټ کارونه کوي دوی د یو پروجیکټ اغاز کړو او هغه پروجیکټ کې تاسو ته دام ویم چې زما سواد چې کوم زما حلقه ده هغه پرې پروجیکټ کې نه ده د پاکستان کې نه ځلې خو خکړې شوی کم چې د غربت په شرانه لاندې ژوند تیری او کم ځکه چې غربت ډیر ده پاغه کې زمونږ یو ډیر ډیستریکټ کوم ده لکه مروت هم ده ټانګ هم ده انور د پنجاب ضلع پکې وي هغه ته به امداد ورکړي او دا امداد به څوک ورکړي دغه د سعودي حکومت او د سعودي د طرفه چې کوم د کینګ سلمان په نامه باندې یو اداره ده او په خپل باندې کور تر رسي نو په دې کې ما شرکت وکړو که زما په لاس باندې یو کس داخلا 1,29,000 خاندانونه لري که زما په لاس باندې یو کس تم خېګړ رسي زبال تزم که زما په لاس باندې زما یو پښتون رور زما یو مسلمان رور زما یو پاکستانی ته سره سره هته میلاویږي زب حل تم زما خو لعنت کی شپدی خلکو باندې چې نخ ورته څوک لیفت ور کوي نخ وي څوک تاسو کوي د سیلاب ولا پیسې دی خوري د زلزلې ولا پیسې دی خوري د آی ڈی پیز ولا پیسې دی خوري او دوی ته پارشي کې پیسې ښکاری پیسې ور څنګه کوي چې په سعودي عرب کې ایونت روانه سعودي عرب نه اسلام آباد دی سعودي سفارتخانه ده او وچی زکات او فطرانه را غونډي نه پیسې را غونډول شته نه برسه شته خو تاسو پارچی کې پیسې ښکاری چې انګلند ته به وړي سویس اکاونټس په پیټ وړوي امریکای ته به وړي الته خپل جایدادونه جوړوي الته خپل بچو له اکاونټونه جوړوي الته خپل بچو خپل خاندانونو باندې حرام خوروي او پاغي باندې بیا فخر کوي نو شرم خو په تاسو کې نشته خو ما چې زری خپل قوم ته خپل رونو ته وایم چې الله لاک لاک شکر دی چې دومره اواز را کړی رې چې زنه د خپل مسافر لپاره واسطه ولې شم الله تعالی په دې خبره باندې شکر دی چې مالې مو قرا کړه چې زما پلاس باندې 1,29,000 کسانو دوبه امداد کوي زبې نه کوم ما ته وینه را کوي دوبه شان چې هاري پټ کو زلزلہ زدګان پیسې پټ کړي داسي اس نشته مونږ الحمدلله پاغي کې ماته مهمان خصوصي باندې دعوت را کو ما پکې شرکت وکړو په 1100 پروجیکټ چلی دو 2015 نړي پروجیکټ اغاز کړی رې او په دې ورته پکې ماته دعوت راکړې شو او ماته خوشحالي په دې خبره ده چې ډېر مسافرونو ماته میسجونه کړو چې د لاک ډاون د وجینا هغه ته په ټیسټونو په مسله کې کرونا ټیسټ پکې پاغي کې مشکلات دي د فلایټونو بندښته پاغي کې ورته مشکلات دي نو ما یو وار بیا په سعودي امبیسی کې او سعودي حکومت په مخ کې او سعودي کم مخ کې آ خبره یو وار بیا وکړه نو زه تاسو ټول ډېر زیات شکریا ته کوم ماته په دې خلکو باندې دوه درې ورځې داسې د مخ پر خلکو سره ولې کو او خبر شوم چې لکه دوی په دې باندې خبرې کې د اوسره خوشحشتنو
همیشه حرام خوړلی ده، چندې خوړلی دي، زکات خوړلی دی، صدقې خوړلی دي، فطرانې خوړلی دي، څوک په ایزی روډ باندې یادیږي، څوک په مسٹر 10% باندې یادیږي، څوک وایي چې مجھے کیوں نکالا، ندو نه تاسو توقع ساتئ. ښه په قلاره باندې د خدای پاک شکر ادا کوي چې د یو انسان ته بهتري کولی شي، خپل په هغې کې افرټ اچوئ چې د یو انسان، زه خو به خپل قوم ته دام وایم چې د روژې میاشته او اخری درې روژې پاتې دي، که په خپل چم گاونډ کې د چا مدد کېدای شي تاسو غم وکئ. او مونږ چې کوم حکومت ته نه اگر ټول لغټ پروګرام په دې والا عمران خان چې کوم شروع کړی، هغه احساس ته، احساس د غریب سړي، احساس ته کمزوري طبقه، احساس چې کم خلکو په سړکونو باندې پراته وو ا د ریاست میلمانه جوړ کړی شو، احساس د هغه خلکو چې کم با وږي وده کېدل، دوی په دې پروژکټ پورې هم خاندي. وایي کوی بوکا نه سوی پروژکټ عمران خان شروع کو، ولې به نه شروع کوي؟ تاسو خو حرامي ګټلې دي، تاسو په ځانه کیمپ آفیس جوړولې، تاسو ته نه ښکارېدل چې په غټ خارونو کې چې زموږ پاکستانیان په سړکونو باندې وده کېږي، تاسو ته نه ښکارېدل. دا خلک په دې خبرو باندې همیشه لګیاي، خو همیشه حرامه کړي ده، همیشه غلا کړي ده، همیشه ډاکه لګولې ده. او زما سعودي ته ایستا خلک دي، زه خو همیشه هلته ځم، زمونږ اسلامي ملک هم دی، د پاکستان مرګری هم دی، او زما ته ایستا پاکستانیان هلته دي. نو که هغه ماته یو پروژکټ کې یو په پروګرام کې دعوت راکړي، زه به هغه ته حاضرین کوم، او هر حاضرې کې به زه خپل پاکستانیانو ذکر کوم، که چاته خلک یو که چاته بدلږي. والسلام.